سلامونه مو هرکلای کوم. قدرمنو او خوږو لیدونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې راته روغ رمټ او د صحت په جامو سنبال اوسئ. دوستانو، یو ځل بیا د خپلو غریبو او کړېدلو هیوادوالو غږ تاسې ته در رسول غواړو. دوستانو، زموږ په هیواد کې داسې ګڼ شمېر هیوادوال دي چې د غریبۍ څخه د غربت څخه سر ټکوي. له دغې جملې څخه هم یو دغه کورنۍ ده چې نن غواړو تاسې ته یې په بشپړ ډول سره څرګند کړو. البته دغه یاده کورنۍ مو تاسو ته یو ځل د فیسبوک په ویبپاڼه ښودلې وه. نو نن په دې موخه راغلو چې تاسو ته د ژوندانه حالت هم در وپېژنو، در وښیو، او د دې تر څنګ کومې مرستې چې ورته استول شوي دي هغه هم غواړو چې ورته ورکړو. زموږ سره تر پایه ملتیا وکړئ تر څو یې حالت هم وګورو او تاسو ته دغه کورنۍ حالت څرګند شي. قدرمنو او خوږو هیوادوالو، دغه کورنۍ چې تاسې ګورئ زما تر څنګ ناسته ده، دغه د دغې کورنۍ څېره مو تاسو ته یو ځل د فیسبوک په ویبپاڼه کې درښودلې وه. په دې هیله چې تاسې لیدلې وي او د دوی کوم وضعیت او کوم حالت چې مو تاسو ته ښودلی و او دوی چې کومه غوښتنه کړې وه د هیوادوالو څخه، زموږ ټولنې څخه، نو نن په دې موخه راغلو تر څو کوم ورونو چې ورته کومک استوله ده هغه غواړم ورته ورکړم. او د دې تر څنګ د ژوندانه مشکلات به هم تاسې ته در وپېژنو، تاسې ته به یې څرګند کړو. د دې کور، د دغې کورنۍ، د دغې هستوګنې ځای، دغه جونګړه به هم تاسې ته در وښیو. نو د دې ترور څخه به لومړی وپوښتو چې خپل مشکلات، خپل د زړه فریاد تاسې ته هم ووایي. قدرمنې ترورې، که خپل د اولادونو د روزنې په اړه، همدارنګه خپل د ژوند د مشکلاتو په اړه څومره په خپل ژوند کې تاسې کړېدلی یاستئ او د دې تر څنګ څومره د مشکلاتو سره مخامخ یې، په دغه خیمه کې څنګه ژوند تېروئ، هغه ټول د زړه فریاد، خپل درد مو څه شوي؟ سخت مشکلات دارم برادر جان. یعنی مې خواهش ته دارم که زیارت کته ما کمک کنه، بر روزی ما خرچه نیست، روزه روان است، مسلمان است، ما خیر مسلمان نیست، کمک کنه که ما که بر روزی خود خرچه بندازیم. بسیار پریشان هستیم، بسیار در خانه مشکل است، تک در خانه سرپرست ندارم، کس برای ما پیداگری کنه. دیارم بسیار پریشان دیم، میخواییم هفت دیدیم ایچ کس پرسان ما رو نمی کنه، بسیار رنگ میبریم، برای ما کل ما تکلیف آساف پیدا شده است، رنج، رنج غریبی و مظلومی. ریزای مدر بدر میگرده، خواب بستر میگرده، کس نیست که تک ما کمک کنه. خیر ببینم برادرها که تک ما کمک میکنه، خدا که تشانه خوبی کنه، خداوند نگاهش رو نکنه از خواب خطر. قدر من دوستان، سرنگه چی دوی تو تشت ادوانه اکره در دیرو مشکلات رو وجه در اقتصادی مشکلات رو او در دیر ترسان در غربت به غریبه لوجه پدوی ډیر زیات ذهني فشار دی. دوستانو، تاسو خپله قضاوت وکړئ، دوی په دغسې خیمه کې ژوند کوي چې د ننګرهار په ولایت کې ډیره ګرمه هوا هم ده او د ډیرې سختو مشکلاتو سره دوی مخامخ دي. قدرمنو دوستانو، راوشو دې برخې ته کومې مرستې چې دغې کورنۍ ته استول شوي غواړو هغه ورته ورکړو. لومړی به تاسو ته یادونه وکړم چې یو ورور د مهاجر محمد ظاهر په نوم د نامعلوم ځای څخه یې 1900 کلدارې دغې کورنۍ ته استولې وي. د دې تر څنګ د اغلې الهي احمد خیرت نوم لخوا هم 2000 کلدارې د دغې پیسو سره یو ځای شولې چې ټولې 2900 کلدارې کېږي. غواړو چې دغې کورنۍ ته یې ورکړو. قدرمنو او خوږو دوستانو، البته مرګي مرسته شوې ده چې 2000 کلدارې د اغلې الهي احمد خیرت نوم لخوا او 1900 کلدارې د یو ورور محمد ظاهر کوم چې نامعلوم ځای څخه استولې وي چې ټولې 2900 کلدارې کېږي. دغه کورنۍ ګرانه ترورې، په خیر چې تاسې څه ویل لرئ، څه پیغام لرئ خپلو هیوادوالو ته، دغه ورور ته کولی شئ؟ پیغام هم نه، اینم ایسته که خیر ببینم برادر، تشکر برش، خدا نگاهش کنه، خداوند از خوف و خطر نگاهش کنه، خدا که تش خوبی کنه. علمی خواهش تیم هست که بر روزه ما هیچ چیزی نداره، نه آرد داره، نه روغن داره. علمی خواهش تیم هست که ما کمک کنه، برادر خیر ببینه که پیسر بر ما آن کده، کمک کده که ما
بس خدا نگاهش کنه، خدا کتش کمک کنه، بس الله نگاهش کنه. می خواهش دارم دست خواهم من نکم توری قدرمون و هوادوارو بخبر و غریب و هوادوارو زلب و سوزه و رحم پری و پری او ده هاوی لسنیوه و پری ده در یالت سخه و بوری و طور هوادوارو بانی را کاما چه ده در کورنه پا چیر گن شمیر نوری کورنه هم زمون پا هواد پیشتون داری چه ده در اسی حالات سر سخه سر جکوی او ده در اسی حالات سر مخامل دی قدرمون و دوستان و کتو غواری چه ده خپل غریب ولست خدمت وکړي، هغوی سره مرسته وکړي، نو زموږ د ټولنې سره یو ځای شي، او یا هم خپل میسج پرېږدي زموږ سره په تماس کې شي، تر څو دغه کورنۍ له دغې حالت څخه وژغورل شي. نو ستاسې مرستې به په مستقیم ډول دغه کورنیو ته رسېږي. دوستانو، نورې خبرې نه اوږدومه، زموږ خپرونه هم مخ په ختمېدو ده. مخکې له دې څخه چې زموږ خپرونه مخ په ختمېدو شي، او له تاسو څخه اجازه وغواړو دوستانو، دغه کورنۍ دغه جونګړه هم تاسو ته درښیو. د دغې جونګړې په لیدلو سره هم موږ له تاسو څخه اجازه غواړو. تر بلې خپرونې تاسو په لویو بښونکي الله سپارم. زموږ نورې خپرونې مه هېروئ. هر چیرې چې یاستې سوکاله او کامیابه اوسئ. الله پاک.